دا سپیشلی خدای پرنامه زموږ د نن شپې خبری ساعت ته ښه راغلاست. نن جمعه د 1401 هجري لمریز کال د هغوی میاشتې اوومه چې د 2013 میلادي کال د اپریل میاشتې لا 27 نیټې سره سمون خوري. په اشار کې هم د مهمو خبرونو غټ ټکي پر طالبانو د فشار زیاتولو په اړه د امریکا نوې ژمنه. د امریکا متحده ایالتونه وایي په طالبانو ځکه فشار زیاتوي تر څو دغه ډله د سولې خبرو ته حاضره شي. تر راتلونکو دوو میاشتو په سعودي عربستان کې د افغان جګړې او سولې په اړه د اسلامي نړۍ د عالمانو ناسته. په دغه ناسته کې به په افغانستان کې د جګړې د نه مشروعیت په اړه دیني عالمان خپل نظرونه شریک کړي. تمام کشورهای اسلامی در سطح جهان علمای کرامشان در او اشتراک بکنن و بررسی شود جنگ صلح افغانستان و خشونت های امروزی افغانستان از دید دین. په دولتي ادارو کې د سرپرستانو په اړه د تلونیوز موندنې د افغان حکومت په یوازې اته اقتصادي وزارتونو کې له لسو زیاتو مهمیتونه او له 500 زیات ریاستونه د سرپرستان له لوري اداره کیږي. د پوځ په نښه ویشتون کې د یو ښاري ځوان بدلېدل. په نوې ځواني کې له ښکار سره د یو ځوان مینې نوموړي د ملي پوځ په غوره نښه ویشتون کې بدل کړ. او له دواړو کوریاو د مشرانو تاریخي لیدنه له یوې لسیزې وروسته د لومړي ځل لپاره د دواړو کوریاو مشرانو نن لیده کاته وکړل. اوس هم پوره خبرونه زه فریدالله محمدی یم. پنټاګون یو ځل بیا ټینګار کوي چې طالبان نشي کولی د جګړې له لارې بریا ته ورسیږي. د امریکا متحده ایالتونو د پاوچ لوی درستیز وایي چې په طالبانو د فشار زیاتولو څخه یې موخه د خبرو مېز ته د دغې ډلې حاضرول دي. اخوا د امریکا متحده ایالتونو د ملي دفاع وزیر وایي هغه ستونزې چې 18 کاله وړاندې په افغانستان کې وې اوس له منځه تللې دي. د امریکا دفاع وزیر او لوی درستیز د دغه هیواد د مشرانو جرګې د وسلهیزو خدمتونو کمیټې غړو ته ځواب ووایه. دغه دوه امریکایي چارواکي وایي پر طالبانو د پوځي فشارونو له راوستو سره غواړي دا ډله د سولې خبرو ته اړ کړي. په افغانستان کې د جنګي قواعدو د بدلون موخه دا ده تر څو ډاډ ترلاسه شي چې طالبان د جګړې په ډګرونو کې بریالي کېدای نه شي او د افغانستان د جګړې یوازینۍ حل لاره سیاسي حل لاره ده. اخوا جمهور غوښتونکی سناتور لینزی گراهام وایي امریکایي ځواکونه باید د افغانستان د حالت تر ښه کېدو پورې په افغانستان کې پاتې شي. یو شمیر سناتوران او د هغو پلاویان غواړي چې موږ له افغانستان ووځو، خو زه هغوی ته وایم د 2001 زیږدیز کال د سپتمبر له 12 مخکې کوم امریکایي سرتیری ډیپلوماټ او سفارت په امریکا کې نه و، خو له هغه ځایه پر موږ برید وشو. د سپتمبر د 12 نیټې له پیښې مخکې هم په افغانستان کې ورته ستونزې موجودې وې، خو ستونزې یو شان نه وې. د پنټاګون لوړپوړي چارواکي ټینګار کوي طالبان نشي کولی د جګړې په ډګرونو کې بریالي شي، خو بیا هم د طالبانو پسرلني عملیات پیل شوي دي. د طالبانو په وینا ډیری بریدونه به پر بهرنیو ځواکونو وشي. سعودي عربستان او د اسلامي هیوادونو د همکاریو سازمان په افغانستان کې د جګړې اصولې په اړه د اسلامي هیوادونو یو لویه ناسته جوړوي. په دغه ناسته کې به د اسلامي هیوادونو عالمان په افغانستان کې د جګړې د نه مشروعیت په اړه خپل نظرونه وړاندې کړي. د سولې عالي شورا ویاند وایي چې د دغې موضوع په اړه د خبرو اترو لپاره د دغې شورا د دارالانشا رئیس د سعودي چارواکو او اسلامي همکاریو سازمان د غړو سره په جدي ښار کې لیده کاته کړې. د سولې د عالي شورا د دارالانشا رئیس محمد اکرم خپلواک په جده کې د اسلامي همکاریو سازمان له مشرانو او د سعودي عربستان له چارواکو سره د افغانستان جګړې د پای ته رسېدو په تړه ولیدنه او خبرې اترې وکړې. د سولې عالي شورا وایي د اسلامي همکاریو سازمان په جولای میاشت کې د افغانستان په رابطه د دیني عالمانو یوه غونډه جوړوي. تمام کشورهای اسلامي د سطح جهان علمای کرامشان در او اشتراک بکنن و بررسی شود جنگ صلح افغانستان و خشونت های امروزی افغانستان از دید دین.
اخوا د ولسی جرګې او شمیر غړي د افغانستان کړکېچ په واری کې د اسلامي وادونو د دینی عالمانو رول اغیزناک بولی. کشورهای اسلامی با مسئولیت دینی و اسلامی که دارند بتوانند سر مخالفین دولت افغانستان تاثیرگذار باشند. د سولې د عالي شورا یو شمېر غړي وایي دوی ډېرې هڅې کړي څو د طالبانو یو شمېر قومندانان د سولې خبرو ته چمتو کړي، خو د ګاونډیو هېوادونو ځینې استخباراتي کړې اورپکو ته د وسلو پاستولو سره د سولې خبرو مخنیوی کوي. کشورهایی که مداخلهګر هستند، دستگاه‌های استخباراتی در منطقه کار میکنند، زمینه را هر قدر ما بر صلح آماده میکنیم، بازم دوباره جنگ پراگنده میسازند تا دولت سراسیمه شد و به اون مسئل رسیدگی نتونه. تاکل شوی د سولې د عالي شورا د دارالانشا رئیس له سعودي عربستان څخه اندونزیا ته سفر وکړي. اول ته د افغانستان، اندونزیا او پاکستان د دینی عالمانو د غونډې پر جوړېدو بحث وکړي. دا همدې موضوع د څېړلو لپاره په سټوډیو کې راسره د افغانستان د علماو د سراسري شورا غړی ښاغلي نور پاچا حماد صاحب ده. حماد صاحب، ستړي مسی. مننه، خیر اوسې. کپی له دې څخه وکړو، آیا علماو رول د افغانستان د جګړې په کمښت کې څومره دی او څومره کولی سي چې دوی په خپلو نظریاتو سره دغه د جګړې تود ډګر سوړ کړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. له هر څه نه مخکې تاسو ته او درنو کتونکو ته او د تلویزیون همکارانو ته خپل سلام او احترامات وړاندې کوم. علما په اسلامي جوامعو کې، په اسلامي ټولنو کې ډېر رول لري او له ډېر احترام نه برخورداري. که تاریخ ته وګورو، ډېر جنګونه څه سوي دي یا جهادونه سوي دي د علماو په فتوا سوي دي، او که بېرته صلح هم راغلې ده د علماو په هڅو، د علماو په کوششونو باندې سوې ده. نو علما خپل نقش لري. بیا د افغانستان معضله، د افغانستان معضله عوامل لري خپل. په دې کې علماو که چېرته اختیار ورکړل سي، علماو ته صلاحیت ورکړل سي، او د علماو هغه نظریات او پیشنهادات هغوی ته عملي جنبه ورکړل سي، نو علما د خیر خلک دي. هغه د ټولنې خیر غواړي، د هېوادونو خیر غواړي، د خلکو خیر غواړي. داسې نن په دې هیواد کې وینه تویږي او تقریبا له ډېر وخت نه تویږي، ډېر بېګناه خلک په دې کې قرباني کېږي. علما له دې نه له هر چا نه زیات په دې تلفاتو باندې دوی ځورېږي. نو علما کولی سي چې که چېرته دوی ته اختیار ورکړل سي، یا دوی ته دواړه طرفه هغه واک ورکړي او د دې نظریات عملي جنبه ورکړل سي، کولی سي علما د صلح په راوستلو کې خپل نقش ولري. جناب مولوي صاحب، اوس په سعودي عربستان کې چې د مسلمانانو قبله هلته ده، دوی او د نړۍ د مسلمانانو هېوادانو د همکاریو سازمان پر ګډه غواړي یو ناسته جوړه کړي چې په هغه کې د افغانستان د جګړې په اړه باندې، د نه مشروعیت په اړه باندې دوی خبرې وکړي او خپل نظریات ورکړي. دغه ناسته څومره کولی سي چې د جګړې ډګر سور کړي او جګړه له منځه یوسي، په افغانستان کې سولې ته زمینه مساعده کړي؟ دې کې شک نشته چې که چېرته د نړۍ هېوادونه، بیا خصوصا که اسلامي هېوادونه، دوی په رښتیا وغواړي او خپل اراده ولري او صادقانه او هڅې وکړي، نو دوی کولی سي د افغانستان دغه غمیزې ته دوی د پای ټکی کېږدي. بیا خصوصا عربستان سعودي هغه، لکه تاسو ویل سي، د نړۍ په سطحه باندې د مسلمانانو قبله ده. بیا په اسلامي ملکونو کې سعودي د یو خاص احترام نه برخوردار ده، نو ډېر نقش لري. خصوصا کله چې دلته د طالبانو حکومت و، سعودي د طالبانو سره ډېر ښې اړیکې درلودې، نو هغه د خپل نفوذ نه په استفادې سره کولی سي چې هغه داسې مجالس دایر کړي، او کولی سي چې دغه صلح یا دغه جنگ چې کوم ده، د جنگ ته د پای ټکی کېږدي او د صلح په تامین کې خپلې هڅې وکړي. بیا خصوصا ورسره څنګ کې د اندونیزیا هېواد، اندونیزیا هم دا په اسلامي هېوادونو کې یو لوی اسلامي هېواد ده. دواړه هېوادونه خپل نقش لري. اندونیزیا یو لوی د نفوسو له حساب نه، د اقتصاد له حساب نه، له نگاه نه یو لوی اسلامي هېواد ده، او عربستان دیني لحاظ نه په اسلامي ملکونو کې یو احترام لري. خپله شاید د افغانستان د جنگ طرفین، دواړه طرف هم هغوی ته احترام ولري. نو که چېرته دوی صادقانه هڅې وکړي او نړیوال دلته د دوی هغه نظریاتو ته احترام ولري، کولی سي دلته صلح راسي. بلې، آیا فکر کوي طالبان به د دغو علماو ناسته چې کومه تر دوه میاشتو پورې کېدونکې د سعودي عربستان کې د دوی فیصله به ومني؟ نو دلته مخکې موږ داسې غونډې لیدلې دي. خپله په کابل کې څو کاله مخکې دغسې یو کانفرانس تقریبا د درویستو هېوادونو علماو اشتراک پکې کړی و.
مهم پکیو اغو علماء هم د افغانستان دا جنگ نه مشروع وګڼ او دای د منطقې د استخباراتو جنگ وبارو یو سیاسي جنگ وبولو سپدې کې له طالب نه یا له ممکن له بعضو نورو ډلو نه د ابزار په توګه د هغې نه استفاده کیږي نو مخکې علماو داسې فتح وکړ د افغانستان داخلي علماو په وار وار سره دلته د افغانستان علماو شورا دارنګې په مختلفو کنفرانسونو کې د علماو د ټول هیواد نه علما راغونډ سوي وو هغوی په وار وار سره دغه جنګ نه مشروع ګڼلی ده لیکن طالبان تر اوسه پورې هغه نه پوهېږم چې د کومو دلایلو باندې دوی داسې خپل هغه دیني دلایل تر اوسه نه دي وړاندې کړي چې په کوم دلیل باندې دوی راځي په عامه ځایونو کې هغه ځان ته چاودنه ورکوي او د هغه د عامو خلکو د مرګ سبب ګرځي بیا په رسنیو کې موږ ورته حیرانېږو موږ هغه صحنې په خبرونو کې لیدلی نشو چې هلته کله زنانه راځي په خپلو ماشومانو باندې ویر کوي یا قربانیانو باندې ژاړي هغه تصویر موږ لیدلی نشو دوی په رسنیو کې بیان ورکړي چې دا کار موږ کړی ده مسؤلیت یې ومني نو دې ته په کتو سره زه مطمئن نه یم چې هغه به دغسې کوم غونډې ته دوی څه مثبت جواب وایي یعنې بیا هم تاسو هیله نه لرئ چې پر دې باندې به د جګړې ډګر سوړ شي د جګړې عوامل دي دلته د افغانستان جنګ صرف دا دي کې طالب یو طرف نه ده طالب نه د یو وړوکي ابزار په توګه استفاده کیږي ای طالب شاته منطقي استخبارات دي دلته خپل د نړیواله ټولنه خپل خصوصا ایالات متحده امریکا د تروریزم په نامه مبارزه شروع کړه وار اگینست تروریزم او ولس کول ته دا خبره ورسېده دلته دوی تریلیونونو پورې د دې مصارف وسول او د تروریزم څه کوم مثلا تمویلونکی دی یا د طالبانو څه کوم مراکز دی هغه معلوم دي خلکو ته څه کوم جکې دي پاکستان دغه تمویل کوي هغوی ته ټریننګ ورکوي هغوی ته پناه ورکوي پاکستان علما خو دا د افغانستان کې جګړه یو ډول نامشروع ځنی یو بلله څو ورځې مخکې دوی یو اعلامیه خپره کړله نو پر دا صورت کې دوی له کوم ځای څخه دغه فتوا اخلي چې په افغانستان کې جګړه کوي خو دلته خبره د فتوا نه ده دا خبره د جنگ د علماو په فتوا شروع نه ده دا جنگ د طالبان ځانونه علما بولي دوی به ځانونه داسې علما نه دي ساغه په جامعه کې یو حیثیت ولري دوی د خلکو لپاره یو مرجع وي پراټور سي ټول کشران خلک دي څومره سي اکثریت برجسته علما د افغانستان پیژندل سوي څیرې دي هغه د دې جنګ خلاف دي بلکې په دې طرف کې دي هغه طرف کې داسې یو سړی سي خلک پراټول سي یا یو پیژندل سوي څیرې وي هغوی سره موجود نه ده لیکن دلته خبره د پاکستان ته امریکې تر اوسه پورې درې میلیارد ډالر پاکستان سره کومک کړی او براله دا ثابته شوی ده چې پاکستان دغه جنگ تمویلوي لیکن امریکا تر اوسه پورې څه کوم فشار راوړي که چېرته یو لوی بم استعمالوي هغه په د افغانستان په خاوره کې استعمال کړي لیکن خپله د تروریزم سي هغه اصلي مرض جناب مولوي صاحب تاسو د طالبانو جګړې ته څه نوم ورکوئ زه د طالبانو د عام وژنه د خلکو څه په بازار کې په مساجدو کې په تعلیمي مراکزو کې د اختر په ورځ په جنازه کې دغه تیر یو شپږ نوي کال کې د علماو ترور برجسته اشخاص و ترور سیاسیون د جامعه هغه متنفذین د هغوی هدفي وژنې دا زه بالکل اسلام سره په ټکر کې بولم دې ته زه تروریزم وایم دې ته زه جهاد نه وایم کورابت د افغانستان د علماو د سراسري شورا غړی نور پاچا احمد صاحب له تاسو نړۍ مننه کوم کورابت درنو لیدونکو اوس هم لنډه دمه لرو دا خبرونو دوام دا بشری حقونو یو شمیر فعالان او د ولسی جرګې د ښځو بشری حقونو کمیسون د میرمنو او ماشومانو د جنسي ځورونې د مخنیوي دا قانون له توشې نه هرکلی کوي دغه قانون چې درې څپرکې او نهه ویشت مادې لري د میرمنو او ماشومانو د جنسي ځورونې څخه د مخنیوي لپاره پکې ډول ډول جزاګانې ته ځای ورکړل شوی دی دا په داسې حال کې ده چې د ښځو چارو یو شمیر فعالان وایي هیله لري چې حکومت دغه قانون عملي کړي د ښځو او ماشومانو ځورول په هیواد کې یوه ټولنیزه ستونزه ده خو ولسمشر په دې تړاو د ملي شورا تصویب شوی قانون تر یوه کال ځنډ وروسته درې ورځې وړاندې توشیح کړ بصیره همت هغه میرمن ده چې په ټولنه کې د ښځو د ځورونې په اړه داسې وایي وقتی که یک دختر خانم از خانه بیرون میشه با انواع و اقسام آزار اذیت مواجه میشن از جمله زبانی هست که میره و اما تا حتی آزار و اذیت که نمیتونم بر شما بگویم په دغه قانون کې د ښځو او ماشومانو هر ډول ژبني فزیکی تصویري او په لیکلي ډول ځورونې جرم تعریف شوی با
توجه به اینکه آزار و اذیت تقریبا خانواده همه ما را متاثر ساخته، ما امیدوار هستیم که یک استراتژی تدوین شوه، یک برنامه ما بگیریم با تمام وزارت های زیره که اینا بتونن بر تطبیق از این برنامه عملی را آغاز کنند، آگاهی دهی در مورد از این قانون بیشتر شود. د قانون د چلی رشتمې ماده پر بنسټ په عمومي ځایونو کې د ښځو او ماشومانو ځورول تر لس زره افغانیو پورې جریمه لري. اخوا د دغه قانون په بله ماده کې په کاري ځای، روغتیایي او ښوونیزو مرکزونو کې د ښځو او ماشومانو د ځورونې جریمه تر شل زره افغانیو ده. به گونه های مختلف و سنت ها وجود داره، حق تلفی های وجود داره که همه اینا مثلا میگره از سطح آگاهی پایین مردم، از سطح تبیر های غلط داره که از قاعده و قانون اسلام دارن. هیچ قانون بر وفق آنچه که تصویب شده تطبیق شده نمیتونه تا حکومت در پشت سر از او جدی نباشه. د بشری حقونو دفاع کوونکي بنسټونه په دې باور دي که د ښځو او ماشومانو له ځورونې د مخنیوي قانون عملي نشي، داسې ستونزې به زیاتې شي. دا ټولو نیوز موندنې ښیي چې د ملي یووالي حکومت په یوازې اته اقتصادي وزارتونو کې له لسو زیاتو معینیتونه او له پنځوسو زیات ریاستونه د سرپرستانو له لورې اداره کیږي. دا په داسې حال کې ده چې یو شمېر دغه کرسي خالي دي او چارې د نورو کسانو له لورې پرمخ وړل کیږي. اخوا د اداري اصلاحاتو کمیسون وایي چې د آزادې سیالۍ له لارې د دولتي چوکیو ترلاسه کولو بهیر یې د مالیې وزارت نه پیل کړی چې له دغې لارې کولی شي په ادارو کې د سرپرستۍ ستونزه له منځه یوسي. دغه راپور د ملي یووالي حکومت د اقتصادي برخې د لسو وزارتونو په اړه دی. په دې لړ کې هغو وزارتونو ته ډېره پاملرنه شوې چې لوړې چوکۍ یې د سرپرستانو لخوا اداره کیږي. د کار او ټولنیزو چارو وزارت په درېو سرپرستو مرستیالانو سره د دغو وزارتونو په سر کې دی، او له هغې وروسته د کرنې وزارت دوه سرپرست مرستیالان او لس سرپرست رئیسان لري. د اوبو او برېښنا وزارت په دې برخه کې درېیم ځای لري، خو دا وزارت په خپلو ریاستونو کې تر ټولو زیات سرپرستان لري چې شمېر یې اوولسو ته رسېږي. د ښار جوړولو وزارت په یوه سرپرست مرستیال او څوارلسو سرپرستو ریاستونو، او د کلیو د پراختیا وزارت په یوه سرپرست مرستیال او دو سرپرستو رئیسانو سره څلورم او پنځم ځایونه لري. د سوداګرۍ، ترانسپورټ او اقتصاد وزارتونه په شپږم او اووم کتار کې راځي. د سوداګرۍ وزارت معینیت په ترانسپورټ وزارت کې لس، او په اقتصاد وزارت کې دوه ریاستونه هغه چوکۍ دي چې په دغو دولتي بنسټونو کې د سرپرستانو لخوا اداره کیږي. 19 بستر جدیدن امتحان سی بی آر گرفتیم و این 19 بست کارهای امتحان از اونا، امتحانات تحریری و تقریری به پایان رسیده و امیدوارم که بتونیم در ظرف دو تا سه هفته این بستر رو هم تمام کنیم. پوغو ادارو که چه ده سرپرستانو لخوا اداره کیږي، د کارونو پتواله او د هغوی لږ واک لرل هغه جدي نیو کې دي چې د ملي یووالي حکومت د سرپرستۍ د دوام له امله ورسره مخامخ دی. حکومت په څلورو پنځو ګروپونو پر جمهور د افغانستان محاصره کړی دی. هر ګروپ کوشش کوي چې خپل سړی په زور باندې وساتي، او په همدا دلایل دی چې په دې وجه باندې سرپرسته پاتې دي. له بلې خوا د اداري اصلاحاتو کمیسیون د روان میلادي کال تر پایه د آزاد رقابت له لارې د دولتي چوکیو لپاره د کسانو د ګمارلو او همداراز په دغو بنسټونو کې د سرپرستۍ بهیر د پای ته رسولو خبرې کوي. پلان استخدام حدود 55 بست اول و دوم که شامل ریاست های عمومی وزارت مالیه میشه یک تعدادشان و ریاست های عادیشان است، به می ترتیب بست های دویشان است، ای را حاصل کردیم. در جمله از این بستا حدود 300 بست اضافگی دگام است که اونا بست های سوم و چهارم وزارت محترم مالی هستند. د ملي یووالي حکومت د کار څلور کلنه موده په بشپړېدو ده، خو داسې نیوکې کېږي چې په دې موده کې آن د لنډې مودې لپاره هم د حکومت کابینه په پوره توګه د وزیرانو لخوا نه ده اداره شوې. همداراز په داسې حال کې چې په دغو بنسټونو کې په لسګونه نورې چوکۍ هم بې سرپرسته پاتې دي. نور خبرونه هم لرو، خو تر لنډې دمې وروسته. دا خبرونو دوام. په کوچنوالي او نوي ځواني کې له کار کولو سره مینې دا ملي پوځیو سرتیری د دغو ځواکونو په یوازیني نښه ویشتونکې بدل کړی دی. دغه سرتیری چې له دشت ارچي په ولسوالۍ کې د ملي پوځ د کشف په برخه کې کار کوي، وایي له یو کال نه را په دې خوا یې نښې ویشتلو ته مخه کړې، او ورځ په ورځ یې له دغې کار سره مینه زیاتیږي. چپه شه، چپه شه.
دشمن غلطی. اتویش کلن امانو دین ده کندس پا دشترشی و لسوالهی که ده ماینونو ده شندولو پا برخه که لپوزیانو سر کار کبه. خوله و کال رئیس ده امنیتی زواکونو ده نخوشتون که پر دلی که فعالیت کبی. شکار بسیار علاقه من بودم. این نظامی که آمدم این سنایپر دیدم. سنایپر بسیار یک سلای محصر. دیگه یک کیلومتر انداخت محصرش هست. علاقه من بمی شدم. دوامدار دینمی ترسط کده میریم دشمنه نگه بهترین سلاح است. نموڑه پا کلک کوخخ کویده دولت پر وصلوال مخالفینو برید وکری. اخواده دولت ده وصلوال مخالفینو نخبشتون کی هم حدث که بیچه پر امان دین او ده هغه پا همکارانو برید وکری. ده پنچیر ده اوسیدون که وای ده جگری ده پایت رسیدو او لخپل کورانی سر ده آرام جوان تیرولو پا موخه او رزه شماری. اگر جنگ نباشه آرامی باشه میخوایم کمی تحصیلات خود رشد بدم، همه مسلک خود رشد بدم. محمد زکی چه پر دیروی و پوزی ماموریتونو که لامان دین سره و در جگره پر بریا که دی نموری لرول یاده بانه کبی. تیمای پرشی های ما واقعا شجاع و دلیر هستن، توانستن که از زمانی که ما گیر ماندیم دشمن بزنن و از زمین حالت بد ما رو نجات بدن. نموره غواری دشترچی و لسواله پر نام نوسیمو که دی امنیت را وصول لپاره کار وکری. او خپل حس لنور و ملگور و سره هم شرکبی. پا کابل که ده تیر یک شمبی ورزی ده برید ده قربانشوی وکیل پهلوان نه کلن لور هیل لری چی پیهواد کی سول راشی ترچو ده خور او دوورونه یه زده کری وکری. ده وکیل پهلوان خپلوان وایی دی ترچنگ چی نمووری دا پهلوانی په برخه کې هیواد ته ډېرې لاسته راوړنې درلودې، بلکې د بریدونو قربانیانو سره د نوموړي مرستو وکیل پهلوان د خلکو ترمنځ په یو خوږ انسان بدل کړی و. د کابل په دشت برچی کې د وروستي ځانمرګ برید قربانیانو ته د قرآن د ختم مراسم ترسره شول. دغه مراسم د وکیل پهلوان د خپلوانو لخوا جوړ شوی. در هر حملات خونباری که سر مردم غریب و بیچاره اتفاق می افتاد، وکیل تنها کسی بود که در اونجا پهلوان، وکیل تنها کسی بود که به کمک مردم می رفت. دیگر این شاهدی از همه مردم افغانستان است، بسیار یک شخص فعال در جامعه بود. دی وکیل پهلوان خپلوان وی دوی پهیباد که لنامنوی و پتنگ شویدی. از آقای اشرف غنی، از دکتر عبدالله صاحب همی خواهیش داریم که بس است خونریزی. همین قدر هم بس است تا چی وقت هشتگاه ما در خاک و خون کشیده شد. پا بلکوتا که ده وکیل پهلوان زامن او رونه ده نووری پر تیرو لسراولونو خبری کبی. ده وکیل پهلوان مشره لور سمیرا چه ده چلورم تولگی زکون که ده وای که حکمتی مشران امنیت تینگ نکری نووری ده غی خور او دو ورونه یه نشی کوله خپل سبقونو تا دوام ورکلی. ما باید درس بخونم تا چیز شویم، معلم، دکتر، انجینیر. احمد حسین وی د خپلو دوو ورونو له کورونو سره یوازې اوسیږي. علاقه زیاف د کشتی داشت، د پهلوانی داشت، به او خاطر بازی انتخاب کرد که بره امی د تربیت بدنی درس بخونه. باز دو سال اونجا رو به درجه اعلا خلاص کرد و بعد از او که خل... تمام کرد دیپلوم خود گرفت و در جامعه خود تقدیم به جامعه شد، یعنی بین اجتماع باز کارهای فرهنگی کار اجتماعی خود شروع کرد. چلور دیش کلن وکیل پهلوان د سپورت تر څنګ پر نورو چارو هم بوخت و. نوموړی په دې وروستیو کې د دشته برچي د تذکیرو ویش مرکز ته نږدې د عکاسۍ یوه هټۍ جوړه کړې وه چې پکې د ځانمرګي برید له امله ووژل شو. اوس هم لنډه تمه لرو. دا خبرنو دوام. په قندهار کې د کابل نیوز د خبریال عبدالمنان ارغان تر وژل کېدو وروسته د یاد ولایت ځایي خبریالانو د دواړو لورو د خبر د نشرولو سره پرېکړون اعلان کړی دی. په سوی لویدیځه حوزه کې د خبریالانو د بنسټونو مسؤلین او خبریالان وایي په یاد ولایت کې ژوند له ګواک سره مخ دی، او تر څو چې د حکومت له لورې د وژل شوي خبریال قاتلان نیول شوي نه وي او وسلوالو طالبانو د وژل شوي خبریال د وژل کېدو په اړه وضاحت نی ورکړی، تر هغو به دوی دغه پرېکړون ته دوام ورکړي.
د کندهار ولایت خبريالانو په سهیل ویدیزه حوزه کې د خبريالانو بنسټونو په کندهار ولایت کې د کابل نیوز د سیمیز خبريال د وجل کېدو وروسته د حکومت او طالبان سره د دوی اړوند خبرونو د خبرولو سره بریکون اعلان کړ. په سهیل ویدیز زون کې د خبريالانو بنسټونو مسولین وای په یاد ولایت کې د خبريالانو ژوند له ستر ګواښ سره مخ دی. د ژورنالیزم لارویانو یا خبریالانو تر ډېره پرې کوشش کړی چې د سولې ژورنالیزم عملي کړي، سولې ته مې اعلان وکړي، په خبرونو کې طرف ونیسي. او موږ په وارو وارو په مرکزي کچه، په ولایتي کچه له چارواکو څخه د خبریالانو امنیت چې په ځانګړي ډول شهید ارغان ته متوجه و، د هغه د خوندي کولو غوښتنه وکړله، خو بیا هم هغوی متوجه نه شول. د کندهار ولایت ځایي خبریالان وایي تر څو چې د حکومت له لورې د وژل سوي خبریال عبدالمنان ارغن قاتلان نیول سوي نه وي او د وسلوالو طالبانو له لورې د نوموړي د وژل کېدو په اړه وضاحت نه وي ورکول سوي، د دوی دغه پرېکړه به دوام ولري. کندهار کې د خبریالانو ژوند خوندي سوي نه وي، د هغوی امنیت تامین سوي نه وي، او همدارنګه د شهید عبدالمنان ارغن قاتلین نه وي نیول سوي، د هغو به له دغې سیمې څخه د هېڅ یوه لورې مثبت خبر نه نشریږي. د وسلوالو طالبانو او همداشان د حکومت د هر ټولو خبرونو سره پرېکون اعلان کړی دی او دا پرېکون به تر هغه وخته دوام ولري تر څو حکومت موږ ته قاتلین، رښتینی قاتلین نیولی نه یې. دا په داسې حال کې ده چې د عبدالمنان ارغن تر وژل کېدو یوه ورځ وروسته د نوموړي د وژل کېدو په تور یو کس د امنیتي ځواکونو له لورې نیول سوی دی او په خپل جرم یې اعتراف کړی دی او ویلي دی چې د طالب چارواکو له لورې ورته د عبدالمنان ارغن د وژل کېدو دنده سپارل سوې وه. د لوګر ولایت یو شمېر اوسېدونکي او د دغې ولایت د ولایتي شورا غړي په لوګر ولایت کې له ناامنیو اندېښمن دي. دا لوګر ولایتي شورا غړي وایي چې طالبان او نورې ترهګرې ډلې دا دې ترڅنګ چې د دغه ولایت د ولسوالیو په اکثریت برخو کې فعالیت کوي د مرکز پل علم ځینو برخو کې شتون لري. دوی له امنیتي ادارو غواړي چې د امنیت ښه کېدو لپاره کوټلي ګامونه اوچت کړي. دا په داسې حال کې ده چې د لوګر امنیه قمندان وایي په تیرو دریو میاشتو کې یوازې د ګډو ځواکونو له لورې د ترهګرو د ځپلو په موخه دواویا عملیات ترسره شوي دي. د کابل په 60 کیلومتری کې د لوګر ولایت د هیواد له نامنو ولایتونو بلل کیږي. طالبان د دغه ولایت په شپږو ولسوالیو کې حضور لري. د پنجشنبې په ورځ د لوګر د والي مرستیال هغه مهال د محمد اغې ولسوالۍ د واغجان په سیمه کې د طالبانو په کمین کې ووژل شو چې کابل ته روان و. د واغجان په بازار کې د نامعلومه کسانو لخوا په یو حمله وسوله. په دغه نتیجه کې چې خپله معاون صاحب دیوالي او رئیس سنډوالۍ پکې زخمیان سو. کوم عملیاتونه چې د لوګر په مربوطاتو کې د شپې لخوا نه ترسره کیږي، هغه صفر یک قطعې په نامه چې د مرکز نه دا عملیات کیږي او ولایت کې هیڅوک په جریان کې نه ږدي، هغه د مستقیم راپور خپل وي او عملیات یې مستقلانه وي. صرف چې ولایت د ننوځي امنیت ملي ته یو اطلاع ورکوي چې موږ عملیات لرو، نور ساحه او هغه کوم ځای کې چې دود عملیات کوي هغه نه ورته مشخص کوي. موږ ځینې ستونزې لرو، دوی تل عملیاتونه چې کړي د خلکو کورونه، د خلکو دروازې، همدارنګه وسایل یې له منځه وړي دي. له کلونو راهیسې د لوګر ولایت ځینې سیمې ناامنې دي او پکې طالبان حضور لري. په تقریبا په دریو میاشتو کې دو اویا عملیات ترسره شوي چې د اکثریت عملیات خاصو او ځانګړو قطعاتو دلته په مخ بولي چې هغه د افغان هوایي ځواکونو ملاتړ هم ورسره کېده. دغه عملیات زموږ ډېر د دښمن په ځپلو کې ډېر مؤثریت لري چې تقریبا 50 نفره هغه مخالفین، سرشناس مخالفین په لوګر په ولایت کې وژل شوي او د دیرشو یا د پښاوخوا کې موږ ژوندي نیولي دي. د لوګر ځینې اوسېدونکي ادا کوي د ځانګړو ځواکونو په وروستیو عملیاتو کې یو شمېر ملکیانو ته هم مرګ ژوبل اوښتې ده. د برکي برک ولسوالۍ د شیخانو په کلي کې څو ورځې وړاندې د دولتي ځواکونو پوځي عملیات ترسره شول. په دې کلي کې کوم طالب و، هغه کورې چې بمبار کړې په هغه کې هم طالب نه و. د طالب یې کړی وی، بیا که بمبار کړی وی هم هېڅ خبره نه وه، خو دلته خو هم طالب نه و. نو دا غیر نو تاوان غیره خلکو ته رسول، دا خو
ناجایز کار ده. د ویلو دا لوګر له کابل پرته د هیواد له څلورو نور ولایتونو او ډیورن کرښې سره هم ګډه پوله لري. امنیتي ځواکونو په بادغیس ولایت کې د ترهګرو د ځپلو په موخه عملیات پیل کړي. په بادغیس کې د ملي پوځ قمندان وایي د دغو عملیاتو په لومړۍ ورځ په قادس ولسوالۍ کې د لنګر دره چې د طالبانو په واک کې وه د امنیتي ځواکونو تر ولکې لاندې راغلې ده. اخوا د بادغیس امنیه قمندان وایي په دغه پوځي عملیات کولی شي په دغه ولایت کې د ټاکنو د امنیت په خوندیتوب کې مرسته وکړي. په بادغیس ولایت کې له اوو ورځو راهیسې نښتې زیاتې شوي. اخوا امنیتي ځواکونو په قادس ولسوالۍ کې د طالبانو پر ضد پوځي عملیات پیل کړي دي. بر اساس یک پلان عملیاتی قوی عملیات امروز صبح آغاز کردند و نقاطی را در مناطق لنگر که به دست طالب افتیده بود اونا را از صحنه بیرون ساختن و وضعیت کاملا زیر کنترل است. نیروهای عملیاتی در اینجا حضور دارند. د لنګر کلی د سیمه ایزو پولیسو قمندان وایي طالبانو د دې کلي په نیولو سره د یو شمېر کسانو د وژلو تر څنګ د هغوی کورونه هم سوځولي، خو طالبان دا ادعا ردوي. هیچ کس کمک نداد تا ساعت 12 بجې جنګ سرمادر گرفت تا سنیم بجې شو جنګ کردم سنیم بجې شو دست چوچه پش خو بگرفتم خو بکشم یک خورزده میشهید شید بچه کاکای میشهید شید بچه خولی میشهید شید پنج تان به میشهید زخمی دادم اولی مرم کنه شما بیدین که چکار کردن. اخوا د دغه ولایت امنیه قمندان وایي د طالبانو پر ضد عملیات دوام کوي. امیدوار وی هستم با در نظر داشت شرایط وضعیت و همی موقعیتی که ما قرار دادیم این انسالا اردو بتانه که در به حمایت پلیس در نقاط بسیار اساس و در این قریه بسیار به اصطلاح پر نفوذ بتانیم که از زندگی مردم از عزت مردم حفاظت بکنیم. تیره اونه ایت سبان ده شل تن امنیتی ځواکونه د بادغیس په قادس ولسوالۍ کې د طالبانو په برید کې ووژل شول. دوه معلول وروڼه چې له شپږ میاشتو وروسته په خپلو پښو درېدلي خپلې راتلونکي ته اندېښمن دي. دغه وروڼه چې د میرزا ولنګ سیمې بې ځایه شوي دي وایي جګړې ورنه لاس پښه او ټول شته اخیستې، خو غواړي چې د چا د اوژو بار نه شي او خپله اړتیاوې په خپله پوره کړي. کریم او یوسف وایي د سرپل ولایت د میرزا ولنګ په سیمه کې سخت ټپیان شوي وو. دوی زیاتوي اوس مهال د هغوی په سیمه کې طالبان او داعشیان حضور لري. کار دیگه هم دهقانی داشتیم، مالداری داشتیم، مکتب تا صنف ششه درس خوانده بودیم. بعد از او باز اونجا معلم پیدا نشد، درس خوانده نتونستیم. در شاروق اقتصاد ما خوب نبود که مدام درس میخواندیم. یک برادر دیگهم راهی کرده بودیم درس میخواندن در سرپل ماکن هم کشاورزی و مالداری و همین چیزا داشتیم دیگه. د څوارلس کلن یوسف یو پخه او د کریم یو لاس او دوه پخې پرې شوي دي. د یو افغان په مرسته په کابل کې د هغوی درملنه شوې ده. اوس دوی د لرګي او پلاستیکي پخو په واسطه ګرځي. دیگه نیم تکه بس د میرزا ولنګ دیگه اونجا کس رفته نمیتونه دیگه دولت اونجا را نگیره دیگه بگیرم مردم ترس خورده اونجا نمیره مکتبهاشان در داد چپکت تمام چیزش چور کرده بردن دیگه. کمک میکنیم تا زنده هستیم، کمک میکنیم چرانه بیادر امامش. کابو یوه کال وړاندې طالبانو او داعشیانو د سرپل ولایت پر میرزا ولنګ درې برید وکړ. په دې برید کې د یو شمېر خلکو د مرګ ژوبلې تر څنګ ډېر شمېر کورنۍ بې ځایه شوي دي. یوې مور په بدخشان ولایت کې د ملکي خدمتونو د ازموینې پر مهال ماشوم دنیا ته راوړ. ماسومه له شیخنان ولسوالۍ د مرکز فیض آباد ته دا ښوونکي په توګه له دندې ترلاسه کولو په موخه راغلې وه. نوموړی وایي چې له ډېرو ستونزو سره یې وکړای شوای چې له دریو ورځې مزل وروسته ځان فیض آباد ته ورسوي تر څو وکړای شي ښوونکي شي او د هیواد بچیان وروزوي. د بدخشان ولایت د شغنان ولسوالۍ اوشت کلنې اوسیدونکې ماسومې څلور ورځې وړاندې د ښوونکو د ازموینې پر مهال خپل ماشوم وزیږاوه. نوموړی وایي په وردوج ولسوالۍ کې د طالبانو د حضور له امله د درې ورځو مزل وروسته فیض آباد ښار ته ورسېدله. از راهی آورده آمدیم از خاطر مشکلات معلمی. راه ما سه چهار روز دور است، باز آمدیم به مشکلات زیاد. راه وردوج طالبا بودن
مسمه وایي له خپلې ناروغۍ خبره وه، خو بیا هم معلمي ته د لیوالتیا له امله په ازموینه کې ګډون وکړ. نوموړی د خپل زوی نوم نادر نادری ایښی دی. میخوایم زمان نودریس خواهش کنم که زحمت مرا قبول کنم. بخدا چی هم کاری کنم؟ همین بست معلمی بود کمک کرده بتانم. روز دوم مریض شد در بردیم شفاخانه، باز در شفاخانه که بردیم خوشبختانه تفلک شد، باز نامش احمد نادر گذاشتیم. اخواد بدشان ولایت یوشمیر مسئولان پا دیاره دست وی. یکی از کاندیدای واجد شرایط امتحان دیروز در روز دوم در حین امتحان ایجاب میکرد باید ولادت به شفاخانه پس انتقال داده شدن و در اونجا یک طفلک نصیبشان شدن. خوشبختانه صحت طفل و مادر هر دوشان خوب بودن. مشکلات و دشواری که مردم بدشان دارن این را ثابت میسازه که این مردم نسبت به علم دانش سخت علاقه مند هستن. اوس مهال مسومه غواړي خپلې هیلې ته په رسیدو سره د شغنان ولسوالۍ په یوه ښوونځي کې معلمه شي او د هیواد ماشومانو ته خدمت وکړي. د پلازمینې کابل د لسمې ناحیې یو شمېر خلکو خپلو ستونزو ته د رسېدنې په موخه د خلکو شورا رامنځته کړه. دوی وایي چې له دغې شورا نه به د خلکو ترمنځ د همکاریو لپاره ګټه اخلي. د کابل د لسمې ناحیې د بیبي مهرو په سیمه کې د خلکو د سیمه ییزو ستونزو د هواري په موخه یوه ټولنیزه شورا جوړه شوه. مراجع قانونی ته مراحل کردیم، با مجوز را که ما از وزارت محترم عدلیه کسب کردیم فعالیت های خودمو قانونی ساختیم. به خاطر انسجام مردم، به خاطر ترتیب و تنظیم امورات زندگی مردم، همی شورای بیبي مهرو علی رحمه شورای اجتماعی ایجاد شد. د دې شورا مسئولان وایي دوی په سیمه کې د خلکو د یووالي لپاره کار کوي. گذر ما آرام شوند، یکسر صدایی که در جای مبرایه باید از طریق شورا حل فصل شوند. د دې شورا غړي له حکومت ملاتړ او همکاري غواړي. په کابل کې یو رستورانت له نیمې پیړۍ کار وروسته تر اوسه هم په خپله مینو کې یوازې چاینکې لري. وحیدالله چې د خپل پلار له مړینې وروسته په دغه رستورانت کې آشپزی کوي وایي دوی هره غرمه کابو 400 چاینکي چمتو کوي. په دغه رستورانت کې چې ټول شپږ تنه کار کوي یوازې د غرمې مهال میلمنو ته ډوډۍ ورکول کیږي. د دغه رستورانت طرح او موسیقي خلک د پخواني کابل او کابلیانو په یاد اچوي. په دغه رستورانت کې ځوانان کم خولویان ډېر لیدل کېږي. د هېواد دغه څه باندې 40 کلن پوځي د دغه رستورانت 15 کلن پیرودونکی دی. زیاتر غذای معمولي مو همیې چای شورباز دغه بازي شوربای چاینکي نسبت به شوربای زره کیفیت بالاتر است و میایم بعض وقتهایی که در شهر میمانیم به خاطر اکثر سودای کاری که میایم با زمینان چاش خودم میایم در رستوران چاینکي میخورم. یو شمېر کسان د دغه رستوران د پخواني ډیزاین د لیدو تر څنګ چاینکي هم خوري. محیطی که اینجا است و می فضایی که ایجاد کرده فضای به اصطلاح قدیمی است، یک مقدار تاریخی شغل است. به مو دلیل آمدیم، دوستمم خوش شد. وحیدالله د خپل پلار تر مړینې وروسته د دغه رستوران آشپزي کوي. بسیار ناخورهای قدیمی هم دارم که 30 سال 35 سال شده کمیال هم میگه ما پیش پدر تو می آمدیم همینجا نان خوردن می آمدیم در سن 60 تا 65 الی 70. په دغه رستوران کې هر ورځ څه باندې 400 چاینکي پیرودونکو ته پخیږي. تقریبا روزانه از بیش از 200 دانه سفارش چاینکي به مشتریو خود توزیع میکنم. چاینکی د افغانستان له سیمه ایزو خوړو څخه بلل کیږي چې په هیواد کې ډیر مینهوال لري. غوښې او چاینکه د دغه خوړو اصلي اجزا دي. کورني خبرونه مو په همدې ځای باندې پای ته رسیږي. تر لنډې دمې وروسته نړیوال خبرونه. نړیوالو خبرونو ته ښه خلاصه. د شمالي کوریا مشر له یوې لسیزې وروسته د لومړي ځل لپاره جنوبي کوریا ته سفر وکړ. کیم جونګ اون د شمالي کوریا مشر مون جای د جنوبي کوریا له ولسمشر سره دغه لیدنه ډیره مهمه بولي. دغه لیدنه له اټومي وسلو د کوریا ټاپو د پاکولو په موخه ترسره شوې ده.
دا دوارو مشرانو دغی لیدنی بیلا بیل غبرگونونا را پاره ویلیده. د دوه کوریاو د مشرانو ترمنځ تاریخي لیده کاته. کیم جونګ اون له خپلې خور او د شمالي کوریا یو شمیر نورو دولتي چارواکو سره د سویلي کوریا له ولسمشر سره د دواړو هیوادونو ترمنځ په ګډه سرحدي پوله کې وکتل. کیم جونګ اون د خپل سیال له ګرم هرکلی سره مخ شو. له هغه وروسته دواړو مشرانو د دغه هیواد ترمنځ د سرحدي سیمې په یو کلي کې د سولې کور په تړاو خبرې وکړې او دا لیدنه مهمه وبلله. دا زموږ د سفر پیل و او موږ هیله مند یو چې لومړنۍ لیدنه وکولی شي هغه څه ترسره شي چې خلک یې غواړي. د سویلي کوریا ولسمشر هم دا لیدنه د دواړو هیوادونو ترمنځ د خلکو لپاره مهمه بولي. موږ ښې خبرې وکړې او باور لرو چې دا لیده به د دواړو کوریاګانو لپاره ښې پایلې ولري. بلخوا د دغو دواړو مشرانو ترمنځ تاریخي لیدنې پر وړاندې د کوریا د خلکو لخوا له بېلابېلو غبرګونونو سره مخ و. موږ دلته د دغو مشرانو د لیدو کتو په ضد راغلي یو. دا کار زموږ لپاره اندېښمنوونکی دی. د شمالي او سویلي کوریا مشرانو لیده کاته به د خلکو ترمنځ ستونزې رامنځته کړي. د شمالي او سویلي کوریا د مشرانو د لیدنې پر مهال ماته ژړه راغله. نه پوهېږم ولې، خو یوه تاریخي او د خوښۍ لحظه وه. د چین د بیجنګ اوسیدونکي هم د کوریا د دواړو مشرانو لیدنه داسې ارزوي. شمالی کوریا زموږ ګاونډی هیواد دی، نو له همدې اړخه که په شمالي کوریا کې سوله او امنیت وي، زموږ په ګډه پوله کې به هم امنیت وي. دا لومړی ځل دی چې له 1953 میلادي کال وروسته د شمالي او سویلي کوریا د جګړې راپه دېخوا د شمالي کوریا یو مشر د سویلي کوریا له مشر سره لیده کاته کوي. لا هم روښانه نه ده چې دا لیدنه به څومره د دواړو هیوادونو ترمنځ د اټومي وسلو ازمایښت د کړکېج پای ته رسولو کې اغېزمنه شي. اقتصادي خبرونو ته ښه راغلاست. افغانستان به هغه مهال اقتصادي خپلواکي ترلاسه کړي چې هر کال لږ تر لږه 8 میلیارد ډالر عواید ولري. ولسمشر غنی د هیواد لومړني ولسمشر سردار محمد داود خان د وژلو په 40 تلین یاد غونډه کې وایي چې اوس مهال افغانستان هر کال 2,200,000,000 ډالر عواید لري، چې دغه پیسې یوازې د امنیتي ځواکونو د لګښت بسنه نه کوي. نوموړي وایي چې اوس هم د هیواد بودیجه د بهرنیو هیوادونو د همکاریو څخه تمویلیږي. ولسمشر محمد اشرف غنی د لومړني ولسمشر سردار محمد داود خان د مړینې تلین په اړه جوړو شو مراسمو کې داود خان او د هغه کورنۍ د افغانستان اقتصادي خپلواکۍ او عوایدو لا زیاتوالي سره تړلي بول او د نړۍ مرستې د دغه هیواد لپاره صدقه ګڼي. اقتصادي استقلال غواړو، حداقل باید 8 میلیارد ډالر عواید ولرو. 2.2 میلیارد عواید لري، د اردو مصرفم او د پولیس مصرفم یوازې نه پوره کیږي. اما دوم داده چه باید فکری استقلال ولرو. اساس ده هر شی فکری استقلال ده. او فکری استقلال چه غواړي؟ د دې خاورې 15,000 کلن تاریخ باید درک کړو. برخواد اقتصادي چارو یو شمېر کارپوهان وایي اوسنی حکومت د اقتصادي خپلواکۍ لپاره زمینه برابره کړې. دوی زیاتوي حکومت تل هڅې کړې چې په دې برخه کې لنډ مهاله پروګرامونه ولري، چې پر وینا د هیواد اقتصاد ښه والي لپاره لا هم د پام وړ کار نه دی شوی، بلکې در یو وابستګي و در همبستګي کلان اقتصادی جهان فعلا کشورها به سر میبره و جهان یک دیکده است و در دیکده ما همبستګي خاص اقتصادی با یکدیگه داریم و این همبستګي خاص وقتی میتونه مثبت باشه برای ما که در حقیقت ما سیاست تعویض واردات به کار ببریم. بلخوا ولسمشر محمد اشرف غنی د افغانستان پخوانی لومړی ولسمشر سردار محمد داود خان ملي شخص بولی او زیاتوي چې هغه د خپل صدارت په وروستیو کې د هیواد زیربناو لپاره بنسټ کیښود.
د کماز تصدی یو زیات شمیر ځمکې په تیرو کلونو کې غصب شوي دي. د ترانسپورت وزیر وایي چې دغه وزارت له عدلیه او قضایي ادارو سره په ګډه د ترانسپورت وزارت د غصب شویو ځمکو د بیرته راګرځول لړۍ پیل کړې او تمه ده چې د کماز تصدی له سلګونه جربه غصب شویو ځمکو څخه 15 جربه ډیر ژر راوګرځول شي. آخوا د ترانسپورت وزیر د دغه وزارت د جایدادونو د کرایې د کابو 200 میلیونه افغانیو له ترلاسه کولو خبر ورکوي. د ترانسپورت وزیر وایي په تیرو کلونو کې دغه وزارت د تصدیو ځینې ځمکې د پلازمینې په ګډون په یو شمېر ولایتونو کې غصب شوي دي او دغه وزارت د غصب شویو ځمکو د خلاصون په موخه کار پیل کړی دی. چارواکي زیاتوي په وروستیو کلونو کې د تصدیو کرایي جایدادونو کې له ګڼو اصولو سره مخ دي چې له دې اړخه 249 میلیونه افغانۍ د کرایي جایدادونو پیسې نه دي ورکړل شوي. تعداد افراد و اشخاصی که به حیف و میل و یا عدم پرداخت دویونشان متهم بودن فعلا تحت توقیف هستن و ما این پروسه را جدا پیگیری داریم تا اینکه 249 میلیون افغانی که از وجه کرایه ها و مقروضیت تصدی ملبس بالای اشخاص مانده او را هرچه عاجل جمع‌آوری بکنیم به خزانه دولت انتقال بدیم. برخو د عدلیه وزارت چارواکي وایي دغه وزارت له غاصبینو د ځمکو د بیرته راګرځولو په موخه ځینې پروګرامونه په پام کې لري. ما با جدیت تمام و قاطعیت تمام در برابر کسانی که جایدادهای دولتی مورد غصب قرار میدهند ایستاد میشیم و به محاکم میریم و این محاکم است که تصمیم میگیرند که این جایدادهای مربوط دولت است و مربوط اشخاص. په مخکینیو کلونو کې د ترانسپورت وزارت په چوکاټ کې دوه لویې تصدۍ چې وایي د کاماز تصدۍ په نوم د اړتیا وړ کالي لیږد رالیږد کوه. دویمه د ملي بس تصدۍ ده چې په ښار کې د لیک درالیک لپاره ترې ګټه اخیستل کېده. د معلوماتو پر بنسټ دغه تصدۍ په پلازمینه کې لسګونه جریبه جایدادونه لري چې اوس مهال د ترانسپورت وزارت د چارواکو په وینا دا جایدادونه غصب شوي دي. د اراضي خپلواکې اداره د دولتي او عامه جایدادونو د ستونزو د واري په اړه د دغو جایدادونو د ثبتولو د لړۍ لا پیل نه خبر ورکوي. د دغې ادارې مسؤلین وایي چې د دولتي او عامه جایدادونو د سم مدیریت لپاره یې د ځمکو د معلوماتو بانک جوړ کړي چې په دغه بانک کې به په تېر یوه میاشت کې 28 ولایتونو کې له 122,000 جربو زیات دولتي ځمکې ثبت شوي دي. آخوا د سوداګرۍ او صنایعو خوره د دغې بانک جوړول په هیواد کې د پانګونې لپاره مهم بولي. د اراضي خپلواکې ادارې مسؤلین وایي په هیواد کې د ځمکو د اطلاعاتو بانک رامنځته کولو سره به سږ کال په بېلابېلو ولایتونو کې 1 میلیون جریبه دولتي ځمکې ثبت او وڅېړل شي. هغوی وایي د دولتي ځمکو د ثبت او څېړلو سره له دولتي ځمکو په سمه توګه ګټه اخیستنه او د غصب په مخنیوي کې به هم ګټوره تمامه شي. تازه اکتره میتونیم حکومت کمک بکنیم که اینا با معلومات با اعتبار تسیسی داشته باشند و از طرف دیگه بستر مناسب برای تطبیق فعالیت های اقتصادی و انکشافی در حکومت و همچنان برای جلب سرمایه گذاری سکتور خصوصی ما کارهای خوبتر را میتونیم انجام بدیم. برخواد سوداګرۍ او صنایع خونې مسؤلین د دولتي ځمکو د ثبت او د دغو ځمکو په تړاو د زیاتو معلوماتو ترلاسه کول د دولت او خصوصي سکتور ترمنځ د پانګونې لپاره مهمه بولي. افغانستان کې د ټولو ځمکې مدیریت شي او هغه ځمکې چې موږ ورته ضرورت لرو خصوصي سکتور ورته ضرورت لري د خلکو سره دغه بانک په واسطه موږ تماس ونیسو او دغه ځمکو څخه استفاده وکړو کار واخلو. د دولتي ځمکو ارزونه او ثبت د ظاهر شاه پاچاهۍ د واکمنۍ پر مهال پیل شو خو هغه مهال یوازې 34% کرنیزې دولتي ځمکې وارزول شوې. یو شمېر کتونکي وایي د دې پروګرام عملي کېدل به دې ته زمینه برابره کړي چې دولتي ځمکې او جایدادونه له غاصبینو خلاص او بل خوا به له دولتي جایدادونو په سمه توګه ګټه واخیست. سپورتي خبرونو ته ښه راغلاس. په جوزجان ولایت کې د کلب کچې د شپږو لوبډلو ترمنځ سیالۍ رسما پرانیستل شوې. دغه سیالۍ به یوه اونۍ دوام وکړي. د دغو سیالیو د پیل په مراسمو کې د جوزجان ولایت د ولایتي شورا رئیس د دغه ولایت د پوهنتون مشر د افغانستان کرکټ بورډ له لورې د آمو زون لپاره د نوي معرفي شوي زون مشر خالقداد نوري سره لیده کاته وکړل او دته یې د هر ډول مرستو ژمنه وکړه. په دغې لیدنه کتنو کې د جوزجان ولایت د ولایتي شورا مشر ژمنه وکړه چې دغه ولایت کې به د کرکټ د معیاري لوبغالي د جوړېدو لپاره دوی ځمکه ځانګړې کوي. دا په داسې حال کې ده چې په کابو دوه اونۍ وړاندې د افغانستان کرکټ بورډ مشر عاطف مشل د دغې ادارې په ځینو بستونو کې تغیرات یا بدلونونه راوستل
عاطف مشعل د شمال زون مشر نورعالم فرید پر ځای باندې د افغانستان کرکټ د ملي لوبډلې پخوانی لوبغاړی او د 19 کلنو مرستیال روزونکی د مشر په توګه وټاکه، او همدا شان یې د شرق زون لپاره استیګل عابد پر ځای باندې ترخیل د مشر په توګه وټاکه، او همدا شان یې دولت احمدزی د افغانستان د 19 کلنو کرکټ ملي لوبډلې د مشر روزونکی په توګه وټاکه. د دې ترڅنګ ځینې نور تغییرات یې هم رامنځته کړل، او په دې وروستیو کې درې څلوېښت لوبغاړي د افغانستان کرکټ له مختلفو برخو څخه 19 کلنو الف لوبډلې او هغه لوبغاړي چې په کورنیو لوبو کې ښځې لیدلې و هندوستان ته د یو لړ تمریناتو لپاره واستول. خبری ساعت مو په همدې ځای پای ته رسېږي. تر بیا مو په لوی څښتن تالا سپارم.